ګران مینوالو او دوستانو السلام علیکم. د پښتو سینما مشهور ولن اداکار جانگیر خان جان پراروان ورکوټی اختر پدری یا پسلور فلمونو کې غالبا چې په پسته د یو مجنون د یو لیونی او د یو داسې کس کردار ادا کوي چې د خپلې مینې حاصلولو دپاره هغه اخري خط ته تلو ته هم تیار دی. کردارونه څه دي؟ د فلمونو نومونه څه دي؟ د فلمونو ډایرکتران څوک دي؟ د جانگیر خان په کې رول څه دی؟ نن دا زموږ موضوع ده. نن به مونږ په دې باندې خبره کوو، په دې باندې به خپله تبصره هم پیش کوو. کم نوی ملگر چی دا ویڈیو گوری دا غی خدمت که درخواست دا ویڈیو لائک که دا ویڈیو شیئر که خپل ملگرو تا پاورسف گروپون که خمو لیگه او زمون چینل ایجاز خان رایتر لازمی و خام ها سبسکرایب که دا پختو سنما یو کمپلیر چینل ده. مو خمیشه کوشش کرده که تازه ترین خبرون تا ستا پتایم بانی ضرور رسو. ساسو دیر منا ناس ساسو دیر شکریه. گران مینوالو اداکار جانگیر خان جان یو داسی پنکار ده چې د سینما مالکان، پروډوسران او خاص کر ډایرکټران د هغه نه بغیر فلم نه جوړوي. او دا تاسو ته پته ده، ځکه چې پېښور ته یا بل ځای ته چې څوک فلم کتلی ځي، خاص کر پښتو فلم له نو لومړی پوسټر وګوري چې فلم کې جانگیر خان جانی شته او که نشته. لهذا د جانگیر خان جانی په زرګونو او په لکونو فینز دي، طرفداران دي، او هغوی جانگیر خان جانی همیشه په یادګار، په منفرد، په ډیفرنټ تپیشیده کردارونه کې قتل غواړي. په دې روان ورکوټی اختر خاص کر دو فلمونه خو بالکل کنفرم دي. د هدایتکار ارشد خان فلم اوس خو مې زړګی شوی، د هدایتکار شاهد عثمان فلم تصرف زمای، دغسې ګرانو مینهوالو د هدایتکار عابد نسیم خان فلم دی مایلو په یکم جانگیر دی، دغسې د هدایتکار حاجی نادر خان فلم دی سردار دا یکم جانگیر خان د فلم په مرکزی رول کړی. خاص کر دیکھ دا دو فلمونه چکم دی اس خو مزرگی شوی، سوری دا دری فلمونه دا سی دی اس خو مزرگی شوی مایلو او تصرف زمائے. پا دیکھ دیر مدپس جانگیر خان چکم دی دا عام روٹین نا حد کر کردار ادا کردی، پا جنے مہین دی دا فلم پا ہیروین مہین دی او دمرا مہین دی چی دا چا یو خبر خم نمانی نو دا چا یو خبر برداشت کئی، پا ہیروین پاسی لیوانے دی او ډیر زبردست کسل چکم دی په فلم کې د دې هیرو سره چکم دی. خاص کر اوس خو مې زړګی شو کې درې اهم ترین کردارونه دي دوستانو. په یک د شاهد خان رول ډیر زیات مضبوط دی، دغسې د اداکار ملک نور رول ډیر زیات مضبوط دی، دغسې د جانگیر خان جانی رول هم ډیر مضبوط دی، او د ټولې کہانۍ تانه بانه چکم ده په دې درې کردارونو باندې. په فلم کې هیروین چکم ده ملک نور چا سره مینه کوي دا خو به د فلم نه پس پته لګي، او په فلم کې به جینې اخره کې ملاویږي چاته، ځکه چې په دې فلم کې یو طرف ته ملک نور که شاهد خان سره چې کوم دې گانې کړې دغسې جانگیر خان جانی سره هم کړې دي، که یو طرف ته په فلم کې د ملک نور شاهد خان سره زبردست کیمستري موجود ده، نو بل طرف ته په دې فلم کې د ملک نور جانگیر خان جانی سره هم زبردست ډایلاګ او مکالمې موجود دي. او د دې فلم باره کې ارشد خان هم دا خبره کوي چې دا فلم به خلک ډېر زیات خوښ کړي، ځکه چې په فلم کې زبردست مکالمې دي، زبردست کہانی ده، زبردست میسج او پیغام دی، او د فلم هر انداز به خلک خوښ کړي. دغسې ګرانو مینهوالو د هدایتکار شاهد عثمان پښتو فلم تصرف زمای په هغې کې هم درې کردارونه ډېر زیات اهم دي، اداکار ارباز خان، اداکار جانگیر خان جانی او اداکاره دیدار ملتانی. په دغه فلم کې هم ټوله کہانی د دې درې واړو کردارونو چکم دی ګیر چاپېره تاویږي. دیدار ملتانی ارباز خان سره هم ده، خو د دیدار ملتانی په فلم کې جانگیر خان جانی سره هم واده شوی دی. یو طرف ته که د اداکاره دیدار ملتانی او د ارباز خان زبردست په فلم کې کیمستري موجوده ده، زبردست مکالمې ډایلاګ بازی موجود ده، نو بل طرف ته دیدار ملتانی جانگیر خان جانی سره هم چکم دی په یو ښه رول کې ده. د دې نه علاوه ګرانو دوستانو مایلو فلم کې هم چکم دی
اداکار جانگیر خان جانی د خپل پنی کریر د ټول نه غټ کردار ادا کړی، دغه سردار فلم کې مغړ کردار دی او لهذا دا فلمونه ودا تر چکم دی په پېښور کې تباهي مچوي. هم دې سره ګران میهوالو او دوستانو زموږ دا ویډیو سر ته رسي، په کوم ځای کې چې خوشحاله اوسئ. نو ملګرو چې ویډیو به تر هغې خدمت کې درخواست دی زموږ چینل لازمي سبسکرایب کړئ. ډېره مننه، ډېره شکریه، اجازه غواړو. د الله په امان.